نو بله ورځ ما ته چا ووي دا پي ټي آی والا خو مفتي صاحب ورک نه شو. نو ما هغه قرآن والی دي، هغه حدیثو والی دي، هغه د علماو ازار والی دي. زه درته خپله قصه بیانوم، خپله پردی نه. په دې مردان کې زه په موټر کې ناست وم او ما په دې لاره کې مسلم شریف کتو، مطالعه مې کوله، شیشه مې ښکته کړې وه د ګاډي، ایس م خراب و. د پي ټي آی والو یو ګاډی زما سره برابر شو. هلکانو پکې دننه زه وپېژنم چې دا خو د بونیر هغه مفتي صاحب دی. نو په دې ګاډي کې دا ګاډی خپل سلو کو او په دې کې میوزیک ولګو او ډیر زیات په تیز آواز باندې ولګو او بیا زما سره دا ګاډی دقه شانتې برابر کو. زما د ګاډي شیشې ښکته وي صرف او صرف د دې دپاره چې د مفتي صاحب ته مونږ ذهني تکلیف ورکو او د مونږ ټارچر کو. زما سره د ملګري ما ته وي مفتي صاحب دا ګاډی ورته مخې ته کومه دا جاجر پې شوم. وی دا خو مسلمانان نه دي د سره. ګوره ته حدیث ګورې د نبی علیه السلام او دوی ستا په غوږ کې چې کوم دی نو میوزیک لګوي، دا د مسلمان شان دی. یو سړی قرآن ته ناستی، یو سړی سبق ته ناستی، تلاوت کوي، حدیث ګوري او ته هغه په دې طریقه باندې ټارچر کې. ما ورته وی نه، دا الله تعالی د دې زمانې د علماو امتحان اخلي چې ورګه دې څومره مستقیم پاتې کیږي، د کې څومره استقامت دی. دغه بل خو لاړ شو غرق او تباه شو. دا خو دې ما ته نه اوري، دا د الله دی کتاب ته او د نبی علیه السلام د حدیثو سره د ډغره وهي. نو بله ورځ ما ته